لکه بوشی ابن حرب دا آغا صحابی ده د حضرت سیدنا امیر حمزه رضی الله تعالی عنہ مبارک شهید کړی ده مقام او درجه ورته صحابیت ملاو ده ویګه دې باندې مقام او درجه ورته صحابیت ملاو ده چې د ټوله دنیا غوثان او قطبان او عبدالان راجه مشی د دې یوې ساتم نه رسیږي چې په صرف جن کې یو ملاقات بیا د حضور سره د ایمان په حالت کې شوه ده او بیا ورته جانان مبارک فرمایلی چې اسلام خود راوړ اوس دومره وکا چې ما ته مخامخ کېږه تو کلم ما ته مخامخ شی ما ته خپل خوب تر سیدنا امیر حمزه یادیږي لہذا اسلام در اوڑو قبول دے او دینا پس ما ته مخامخ کیگا دا مبارک فرمائیں چې زما زړه کې بدا خبر اوا چې ٹھیک شو هغه معافی خو الله پاک ما ته وکړه ان الاسلام یهدم ما کان قبله معافی خو را ته وشوا او چې دس یو کارو کما چې کم کار مانا جاهلیت کې شوه دے او د حضور مبارک خوب تر سید الشهدا امیر حمزه رضی الله تعالی عنہ مبارک می شهید کړي دے چې دومره څه وکما چې په اسلام کې او داسې کار وکما چې دا کفاره زیادہ کما وی چې کله د سیدنا ابو بکر صدیق صاحب دور خلافت شو د دې ظالم دا فتنه راوچته شو نیما وی چې وحشی دا دی وخت دی اوس په بدلا داسې طریقې سره واخلا چې کوم د ټولو نه لوی نقصان تا په اسلام کې کړو په جاهلیت په وخت کې کړو راشه اوس د خپل اسلام په وخت کې دا کارنامه وکا چې دا ملعون چې دی په خپل لاس باندې مردار کا چې کله د خلاف لشکر کشي کېدا نو ما هغه نیزه راواغستا په کومه نیزه باندې مې چې سیدنا امیر حمزه رضی الله تعالی عنہ مبارک شهید کړی و چونکه دا مبارک ډېر بهترین نیزه باز و او چراغ لما او جنگ شروع شو د صرف د په تکل کې ما چې دی به څنګه زرا لاندې کوم او مالا خدای مقرا کړه او چې مقرا کړه وی ما دتا نخ راواغستا او چې دی مې خوښته او دی مردار شو نیما وی چې واه وحشی قتلت خیر الناس فی الجاہلیہ و شر الناس فی الاسلام دا ٹول نا بہترین شخصیت دے دا جاہلیت پا دور کے چتا اسلام نو روڑے نو دا ٹول نا بہترین شخصیت دے چکم دے وجلے ہو او چے اسلام دے روڑا نو دا دنیا دا ٹول نا بدترین شخص چے سوک دا خرو او دا کچرو او دا خنزیرانو نا بدتر دے آغا انسان دے مردار کو بی پدے باندی لازم آزلتا تسکین و خوشحالی ملاو شوا او زمازلنا غم لکس شو کتاب اسلام د ټولو نه بدترین انسان نن مردار کړ.